Assalamualaikum. The great session de pande rodbane veda aman plor mil tarata da la rata vi. Tisha aman plor mil badar kurta kamala rata vi ki kana da. Das pagi bane taush. Da aman plor mil دغه امان پلور مل دا ګیرته ده دا شین ګیرته ده دا امان پلور مل ګیرته ده دا مخکې چې دینه مخکې چې راځي پټلای نه باور نه دینه مخکې مقرب پلاټینګ راځي نو هغه ته بس خوش بدر کوٹ کے صادق ٹاؤن ہوتا ہوئی صادق خان دا صادق خانان کورن دی آغا مخا مخ پاٹلائی دا پاٹلائی نا باوڑی نا دا لارا بان بتائی دی پیش څنګه له خی دا پلاټ پورې څنګه ویډیو ها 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 دا کورونه پکې جوړ دي دا مکان دا ما پرې پرې دی په کار کې د باران شوی وینو دا بیس پوټ غلی دی بیس پوټ دا کور ما جوړ کړی ده دا پلار ته دا بنیاد په شوې ده دا کور سره ټچ دا ښه ده دا بنیاد هم دې پلار ته بنیاد په ګرچا پر ډک دی ټیک نه